بسم الله الرحمن الرحیم. مخارج کے بارے میں اختلاف. دینه مخکې منګه د مخارجو تعریف بیان کړو چې را مخرج څه ته وایي، او اوس د مخارج کے بارے میں اختلاف، یعنی د مخارجو په باره کې اختلاف. مخارج کے بارے میں 3 مذاہب ہے. نمبر 1 امام فرہ، نمبر 2 امام سیبویا، نمبر 3 امام خلیل. د مخارجو په باره کې 3 مذاهب دي. یو د امام فرہ صاحب مذهب، بل د امام سیبویا صاحب مذهب، او بل 3 نمبر د امام خلیل صاحب مذهب. نمبر 1 امام فرہ. امام فرہ کی نزدیک کل مخارج 14 ہے. د امام فرہ په نسبت باندې ټول مخارج 14 دي. امام فرہ نے مدہ اور غیر مدہ میں فرق نہیں کر سکتا اور اس کے لیے ایک مخرج مقرر کیا ہے، اور اسی طرح لام نون را میں قرب مخرج کا خیال نہ رکھتے ہوئے ایک مخرج مقرر کیا ہے. امام فرہ سے فمدہ او غیر مدہ کی فرق نه دی کړی او یو مخرج ولا مقرر کړی دی. یعنی مدہ الف مدہ دا دو حمزه سره یو ځای کړی دی، او واو مدہ دا د واو متحرک سره، او یا مدہ دا د یا متحرک سره یو ځای کړی ده. ناغي په مدہ او غیر مدہ کې فرق نه کړی، یو مخرج ولا مقرر کړی. او دغه شان لام نون را کې د قرب مخرج خیال نه دی ساتلی، او د هغې د فارم یو مخرج مقرر کړی دی. یعنی لام نون را دا قریب المخرج دی، خو هغې د قرب مخرج خیال نه دی ساتلی او یو مخرج ولا مقرر کړی دی. نمبر 2 امام سیبویا. امام سیبویا کے نزدیک کل مخارج 16 ہے. امام سیبویا نے بھی امام فرہ کی طرح لام نون را کی قرب مخرج کا خیال نہ رکھتے ہوئے ایک مخرج مقرر کیا ہے. دویم نمبر مونږ سره د امام سیبویا صاحب مذهب. امام سیبویا صاحب په نسبت باندې ټول مخارج 14 دي. امام سیبویا صاحب هم د امام فرہ صاحب فشان د لام نون را د قرب مخرج خیال نه دی ساتلی او یو مخرج ولا مقرر کړی دی. یعنی دا قریب المخرج دی او هغوی د قرب مخرج خیال نه ساتلی، یو مخرج ولا مقرر کړی دی، یو شانی ګرځولی دی. 3 نمبر امام خلیل. امام خلیل کے نزدیک کل مخارج 17 ہے، اور یہ مذہب علامہ جزری رحمۃ اللہ علیہ نے بھی اختیار کیا ہے، اور فرماتے ہیں مخارج الحروف 17 علی الذی یختارہ من اختبر. ترجمہ: حروف کے مخارج 17 ہے اس شخص کے نزدیک جو بہتر ہے اور بہت بڑا عالم ہے. نوٹ: اس سے مراد امام خلیل ہے. 3 نمبر مذہب امام خلیل سے دے. امام خلیل کے نزدیک کل مخارج 17 ہے. یعنی د امام خلیل سے په نسبت باندې ټول مخارج 19 دي، او دا مذهب علامه جزری سے هم اختیار کړی دی، او فرمایلی دی مخارج الحروف 17 علی الذی یختاره من اختبر. دا هغې یو شعر راوړی دی چې د هغې ترجمه دا ده: د حروفو مخارج 19 دي، د هغه شخص په نسبت باندې، د هغه کس په نسبت باندې چې هغه بهتر دی او ډیر لوی عالم دی. یعنی هغه بهتر دی او ډیر لوی عالم دی. د دې نه مراد د علامه جزری صاحب امام خلیل صاحب دی. یعنی هغې د امام خلیل صاحب مذهب اختیار کړی دی، او هغوی وایي چې د حروفو مخارج 19 دي، د هغه کس په نسبت چې هغه بهتر دی او ډیر لوی عالم دی. یعنی هغه هم د امام خلیل صاحب مذهب اختیار کړی دی. اور اسی کتاب میں بندہ بھی
इमाम खलील रहमत उल्लाह अलैह का मज़हब बयान करता है। और पदी किताब की बहुम इंशाअल्लाह ज़ तासु ته د इमाम खलील से मज़हब बयानोم دا کم نوٹ چې موږ شروع کړی دي انشاءالله دې کې به موږ د امام خلیل مذهب بیانو. امام خلیل سے پنس سو یعنی 19 مخارج دي، نو انشاءالله موږ به تاسو ته 19 مخارج په 19 باندې ذکر کوو. یو مخرج به انشاءالله دی ویډیو پسې به انشاءالله کم چې د تجوید ویډیو بیا آینده نو انشاءالله هغې کې به موږ تاسو ته د مخارج شروع کوو. د 1 نمبر مخرج نه شروع کوو انشاءالله ورسې پسې په مزه ځو. انشاءالله تاسو ته به موږ 19 مخارج بیانو. او مخارج دا د تجوید یو اهم رکن دی، مخکې تیر شو. نو کوشش وکړئ چې دا توجه سره وګورئ او دا زده کړئ او دې موافق بیا تلاوت برابر کړئ. الله یې توفیق راکړي چې زم تاسو ته دا تجوید کورس برابر وکړم او الله یې تاسو لم توفیق درکړي د دې د زده کولو چې دا زده کړئ او بیا د تجوید موافق قرآن مجید وایي. یو څو خبرې مې ستاسو مخې ته کېښودې. الله یې توفیق راکړي دا تجوید زده کړو او بیا قرآن مجید د تجوید موافق وایو. وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.